زه یعنې دې سوچ ته زما خپل ځینې سوچ دې ته ډېر ځي چې دا مخکې خو به ژوند تېروو په قبر کې د برزخ ژوند خو چې دا اولنۍ شپه به په دې قبر کې څنګه او چې کله تا په دې قبر کې کښېږدي او رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې کله د ده نه د خپل خپلوان روان شي نو دی د هغوی د قدمونو اواز اوري او ستا په غوږونو د هغوی د قدمونو پیزار هغه اواز ولګي او دغه شان یک یوازې دې پرېږدي او داسې ځکې دې پرېږدي چې تکه توره تیاره ده په داسې ځکې دې پرېږدي چې سیلې پکې نشته داسې ځکې دې پرېږدي هېڅ پکې هم نشته ته یې او ستا رب دی بس ته یې او ستا رب دی نه باچایي نه ښځې نه بچي ته د ښځو لپاره چې لګیا دي مزدوري کوم او دا کوم او دا کوم او دین یې پرېښودی ما ته داسې سړی په تاریخ کې وښایي چې ښځې ورسره یوه شپه په قبر کې کړي ما ته داسې سړی په تاریخ کې وښایي چې بچو ورسره په قبر کې یوه شپه کړي ما ته داسې سړی په تاریخ کې وښایي چې پلار او مور ورسره یوه شپه په قبر کې کړي هېڅوک یې درسره نشي نه کولی شي او نه به یې درسره وکړي تا به یوازې پرېږدي رب العالمین ته څه احساس دی ستا څه سوچ دی چې کله د خلکو د قدمونو اواز واوري دوی دنه لاړ شي او تا دقه شان پرېږدي او بیا د پسې دغه دوه ملایک راشي او هغوی دنه تپوسونه کوي څه جواب به ورکوي د ژوند خلاصه په درې سوالونو کې د ژوند خلاصه په درې سوالونو کې رسول صلی الله علیه وسلم وایي ان احدکم اذا مات په تاسو کې چې یو سړی مړ شي په تاسو کې چې یو سړی مړ شي نو رسول صلی الله علیه وسلم وایي چې عرض علیه مقعده بالغداة والعشي سحر ماښام دته د ده ځای ښوی کېږي إن كان من أهل الجنة فمن أهل الجنة وإن كان من أهل النار فمن أهل النار كجنتي سحر ماښام ورته الله د جنت ته کړکۍ دي چې کوله وکړي وایي دا دې ځای دی ځي بوله خو چې راپاسي او د جهنمي ته ځای ښوی کېږي وایي دا دې ځای دی ځي بوله خو صرف دومره ده چې راپاسي دا قبر سبحان الله په دې کې چې انسان کېږي دا قبر راتنګېږي رسول صلی الله علیه وسلم سعد بن معاذ رضي الله عنه يجيني سعد بن معاذ كان سعد بن معاذ غدان د غزوه احزاب غزوه خندق جنگ کې لګېدلی زخمي شوی و وینې ته ډېره تللې وه او بیا د رسول صلی په جومات کې وفات شو خیمه یې لګېدلې وه رسول صلی دغه ځای کېدله خیمه لګېدلې چې خدمت یې کوو ملګري ورته نږدې خواله ځي راځي د شپې مړ شو سحر له ملګرو رامنډې والې رسول صلی ته وروټه یا رسول الله سعد مړ دی رسول صلی ما ته پته نه مړ دی وایي تا ته څنګه پته ویل الله عرش رقېدلی او کله د هغه نه ساه وته دا انسان چې د چا د مرګ سره عرش رقېدلی او په جنازه کې رسول صلی وایي چې 7000 ملایکو کله چې دی د بقي په دې مقبره کې ښخ کړی شو دا اوس چې په مدینه کې ده رسول الله صلی الله الله اکبر صحابه کرام ډېر مینو په رسول صلی الله دا قصې نه کولې چې زما مولا جدا او ستا جدا او زما دین جدا او ستا جدا ولې او څنګه او چونکې چنانچې هغوی دا قصې نه کولې خو چې پیغمبر څه کوي دغه به یې کوله چې رسول صلی الله اکبر صحابه کرام الله اکبر بیا رسول صلی الله اکبر هغوی بیا وی الله اکبر رسول صلی بیا وی الله اکبر هغوی بیا وی الله اکبر وی د مدینې د مقبرې چې وخوځېده په دې اواز باندې صحابه کرام یا رسول الله تاسو تکبیر وی یو تکبیر مو وي ستاسو به یې باندې قبر راتنګ شوی وي سعد بن معاذ رضی الله عنه وی په ده باندې قبر راتنګ شوی و نو ما وی دعاګانې غوښتې او الله ته مې منتونه کول او زارۍ مې کوله چې الله سبحانه وتعالی دی د دې نه بچ کړي نو یا قبر ورته پراخه شو دغه شان رسول صلی الله علیه وسلم دا خبرو لو نجا احد من ضمه القبر لنجا منها سعد ابن معاذ وی کچرته د قبر د دې تنګېدو نه څوک بچ کېدی که نه سعد بن معاذ نه مې بچ شي دغه شان رسول صلی الله په زمانه کې یو ماشوم ښخ کړی شو او چې کله به خاورې واچولې رسول صلی تکبیر وي صحابه کرام یا رسول الله ولې یو ماشوم باید قبر راتنګ شوی او که څوک دې بچ کېدی د ماشوم به بچ شوی وجه څه ده دا به ستاسو په زړونو کې سوال لري جواب به درکړم وجه څه ده چې بلې نیک معلوم راتنګېږي جواب د قبر راتنګېده به دوه قسمه
یو داسې راتنګېدلي چې نقصان ډېر نه ورکوي او بعض علما وایي چې دا د محبت د لاسه راتنګېږي لکه مور چې خپل بچی ډېر وخت بعد وویني نو په زور یې راونیسي اکثر وله زور ورکړي د خپلې سینې ته سم نږدې کړي او که راتنګ هم شي په دې نیک انسان باندې خو د لږ وخت دپاره یې هغه دله تکلیف نه ورکوي او دا بل چې کوم دی په ده باندې راتنګ شي نو راتنګ شي او د یو طرف ته پختۍ رسول صلی په حدیث کې داسې دا ګوتې په یو ورکړي د یو لاس ته په د بل لاس کې وي د یو طرف دا پختۍ په د بل کې ننوځي داسې په دې کنده کې په دې کې به موته مېږدي حدیث کې دا راځي د برا بن عازب رضی الله حدیث او دا به ووایم په دې باندې بیان ختم کړو رسول صلی یو پیر په جنازې کې ولاړو د انصارو کې یو کس مړ شوی نو برا بن عازب رضی الله وایي چې فانتهينا الى القبر ولما يلحد من قبر للاړو خو لا کنستی شوی نه فجلس النبي صلى الله عليه وسلم رسول صلی الله کېناستو وجلسنا حوله موږ ورسره هم کېناستو او دا سرونه هم داسې ټیټ نیولي و کته مې نیولي و هغو ډېر محترم وو وایي داسې لکه زموږ په دې سرونو باندې چې مرغان ناسي وفي يده عود ينكت في الارض او د رسول صلی الله سره داسې یو لرګی و په دې ځمکه یې داسې ووروو په دې خاورو کې وی بیا یې وویې چې سر یې راوچت کړو موږ خبره کوله چې رسول صلی الله علیه وسلم دې ملګرو ته خبره شروع کړه په دغه موقع باندې وإن العبد المؤمن إذا كان في انقطاع من الدنيا وإقبال من الآخرة مؤمن سره چې کله مړ کېږي د دنیا نه ځي او آخرت په سفر باندې وځي نزل إليه ملائكة من السماء بيض الوجوه د اسمان نه ملائک راکوشي تک سپین مخونه یې كأن وجوههم الشمس او مخونه د هغوی داسې یي لکه نور معهم کفن من اکفان الجنة او د ځان سره د جنت په کفنونو کې کفن هم راوړي وحنوط من حنوط الجنة او د جنت په خوشبویانو کې ځان سره خوشبو هم راوړي د هغه په خوا کې کښېني بیا ملک الموت راشي کوم چې مشر دی او د ساه اخلي حتی یجلس عند رأسه نو د دې سړي د سر په خوا کې کښېني د چا چې زنکدني نو ورته وایي چې ایتها النفس الطیبه اخرجي الى مغفرة من الله ورضوان اے پاک سا روزه هغه طرف ته روزه چې هلته د الله مغفرت دی او د الله رضا ده یو حدیث کې داسې راځي چې روزه الى روح وریحان روزه د خوشحالۍ ژوند ته د سکون او د اطمینان ژوند ته مطمئن ژوند ته او د دې رب طرف ته روزه او دې رب طرف ته لاړه شه چې هغه تا نه راضي دی او دا غټ خوشحالي ده او غټ نعمت دی چې الله سبحانه وتعالی راضي شي زموږ الله سبحانه وتعالی زموږ نه راضي شي بیا د ده نه چې کله دا ساه وباسي نو د ده په لاس کې د نور ملایکې پرېني او ځان سره ویسي بره اسمانونو کې به بره خو چې اوږد حدیث ته ځکه د حدیث به تفصیل کې لاړم نه دا خبره به رانه ښه اوږده شي خو په دې ځای باندې دا خبره ختمومه او هغه ما ته پته ولګېد چې کله زما د بیان د ماښام ماسخوتن لمانځه په منځ کې دی نو چې دا د دې دا ټایم د دې قسم موضوع دپاره هغه نه کافي کېږي خو انشاءالله که چېرته الله بیا ژوند راکړو نو د دې ځینې به خبره پوره کوو چې دا ساه چې کله دا دغه واخلي دا ملایکه او اسمانونو ته خېږي بیا د هغې نه به څه معامله کېږي په اخر کې زما تاسو ټولو ته دا نصیحت دی چې د نن نه یو نوی عزم نوی اراده وکړئ یو نوی ژوند شروع کړئ الله سبحانه وتعالی ته رجوع وکړئ او که څوک دا وایي چې زما ګناهونه ډېر دي زما ګناهونو سره به څه کېږي الله په قرآن کې دا خبره کړې ده قل ووایه پیغمبر دې خلکو ته يا عبادي الذين اسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله وای هغه انسانانو ته چې ځان سره ظلمونه کړي زیاتي کړي ګناهونه کړي د الله د رحمت ته مه قطع کوئ إن الله يغفر الذنوب جميعا یقینا الله به درته ټول ګناهونه وبخښي نن نوی ژوند شروع کړي خپل عقیدې مسله برابر کړي د رسول صلی الله علیه وسلم تابعداري شروع کړي دا قصې پرېږدئ چې دې سوی پلانې سوی علانې سوی خو په کوم ځای کې چې د رسول صلی الله علیه وسلم خبره راورسي صحیح حدیثونو د رسول صلی الله علیه وسلم خبره ثابته شي هغې باندې دغه وخت نه عمل شروع کړه
ځکه په دې قبر کې چې بدن ته تپوس کېږي نو د دې پیغمبر صلی الله علیه وسلم مبارکي به کېږي. کوم وروڼه چې د مانځه پابندي نه کوي د لمونځونو پابندي شروع کړي. کوم وروڼه چې دروغ وایي دوکې ورکوي حسد پکې کینه یې په زړه کې مسلمانانو ته د خپل زړونه پاک کوي. کوم وروڼه چې د خپلو خپلوانو نه د هغوی نه لرې دي د هغوی سره تعلقات نه ساتي د هغوی سره دوا سلام نه کوي د هغوی سره مرستې نه کوي د نن نه واپس شي د دې خپل کار نه توبه وباسي غټه ګناه ده. کوم ملګري چې مور پلار ته خفه وي د مور پلار راضي کوي څوک چې ظلم زیاتی کوي د نن نه ظلم زیاتی پرېږدي او څوک چې دې قسمه مجالسو کې شرکت نه کوي د نن نه شروع وکړي. دا مکتب دی الله سبحانه وتعالی دا مکتب آباد لري همیشه دپاره په دې کې دا درسونه کېږي بیانونه کېږي راځئ وله راځئ که نه به راځئ هغې له راځئ دین یې زده کوي په پښتو ژبه کې په اسانه ژبه کې په اسانه طریقې سره سوچه دین قال الله وقال الرسول الله څه وایي الله پیغمبر څه وایي ډېرې قصې پکې نشتې الله څه وایي الله پیغمبر څه وایي سوچه دین دی دلته اوس دلته میلاویږي په هغه ملک کې چې هلته حرمین دي هلته مکه و مدینه ده څومره د الله دا نعمتونو ته وګوره مال رالم راکوي دین رالم راکوي نور تاسو الله نه څه غواړئ الله سبحانه وتعالی د دې ملک حفاظت وکړي الله سبحانه وتعالی دا ملک همیشه ښاد او آباد لري او څوک چې دې ملک دپاره غلطه اراده لري رب العالمین دې نیست او نابود کړي او الله سبحانه وتعالی زموږ په پاکستان او په افغانستان باندې خصوصي رحم وکړي هلته چې کومه بدامني ده الله سبحانه وتعالی دې ختمه کړي الله سبحانه وتعالی زموږ د خلکو فقر او غریبي ختمه کړي الله سبحانه وتعالی دې زموږ د خلکو په زړونو کې چې کومه یره ده بدامني ده الله دې هغه ختمه کړي الله دې هلته موږ ټولو له څومره ملګري څومره وروڼه او خویندې دي په مسافرۍ کې هغه ټولو ترې الله حلال او پراخه روزي په خپل ملک کې د خپلو بچو په خوا کې ورکړي او دا مبارک مجلس الله سبحانه وتعالی دې موږ پکې ټول وبخي او څوک چې دلته بیمار دی رب العالمین دې له شفا ورکړي څوک چې غریب دی الله دې مالداره کړي د چا چې قرضي دی الله دې له قرضه ختمه کړي په چا چې قرضي دی الله دې له قرضې ختمې کړي په چا چې قرضي دی الله دې له قرضې ختمې کړي د چا چې د خپلو خپلوانو سره نالګي ده وراني ده الله دې د هغوی په منځ کې روغتیا راولي او چاته چې څه قسمه مشکل دی رب العالمین دې ورته اسان کړي که څوک توبه ویسته غواړي الله دې ورته توبې لاره اسانه کړي که څوک دینداري کول غواړي الله دې ورته دین لاره اسانه کړي او الله سبحانه وتعالی موږ ټولو له مرګ په هغه وخت کې راولي چې رب العالمین زموږ نه راضي الله دې موږ له مرګ په هغه وخت کې راولي چې موږ د الله په توحید او د رسول صلی په سنتو باندې مضبوط یو الله سبحانه وتعالی د اخرنۍ خبره د دنیا نه زموږ لا اله الا الله وګرځي الله دې موږ ته د آخرت هغه سختي او سفر هغه دې الله موږ ته اسان کړي زموږ مشران کشران دې الله ټول وبخي خصوصا زموږ مور پلار دې الله وبخي کوم چې پکې مړه دي الله دې ورته قبرونه رڼا کړي کوم چې ژوندي دي الله دې ورته په ژوند کې برکت واچي دې سره زما بیان اختتام ته ورسېدو اگر که خبرې ډېرې پاتې شوې دي نو بخښنه غواړم که چېرته الله سبحانه وتعالی توفیق راکړو ژوند بیا رالو انشاءالله نو د خبرې به ورسره پوره کوو هذا والله اعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين